قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني غمرتني بالبركات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. ده سورة مائدة آيات 20. درود شریف. بنی اسرائیل سره د الله پاک پکړې شوی معاملاتو کې یو ډېر زیات عجیب او غریب کار چې خدای پاک کړی دی، نو هغه دې رکو کې بیانې. دا بنی اسرائیل په اصل کې د شام او بنی اسرائیل څوک دي؟ اسرائیل خدا یعقوب علیہ السلام نوم دی. نو د یعقوب علیہ السلام اولاد ته بنی اسرائیل، بنو اسرائیل، او دا مصر ته تللو او بس هلته کې بیا آباد شو. او مصر ته د یوسف علیہ السلام دغه په وجه تللو. بیا د موسی علیہ السلام په وخت کې، د موسی علیہ السلام په واسطه باندې الله پاک دې ته دا حکم وکړ چې ستاسو هغه تیر شوی ملک شام، کنعان، هغه ځان ته واپس حاصل کړي، جنگ وکړي. او بیللی نوم یو پیره بیا حاصل کړي. نو دی چې دی نو په هغې کې د ډېر زبردست بزدلی او د بېغیرتۍ مظاهره وکړه، او د هغې په نتیجه کې الله پاک په دې باندې داسې یو آفت راوسته چې چونکې دی خپل پیغمبر ته کورا جواب ورکړه، کورا که نه، نو په هغې کې دا لفظ استعمال کړه چې ان قاعدون، مونږ به داسې ناس یو. نو خدای پاک وایي چې ورکه چې تاسو ناس کوم. نو هغه میدان چې د هغې لمبایي 90 میل وه او سداسې جوړیم ته دې په نیمه تقریبا، په دې میدان کې دې 40 کاله تیر کړل او بارته نه وتی شو. دې ته وادی تیه وایي، یتیهون فی الارض، ګرځېدل به او چې سار به پاسېده نو بیا به خپل ځای وو چې کوم طرف ته تیوزو. دینه معلومه شوه چې د خدای پاک د پکړ د پاره د پولیسو او د اتکړۍ او د جیل ضرورت نه، په واره ډاګه قیدیان کړو. نو دا هغې ته هغه بیانې او پرون دا خبره تیره شوې وه چې دې کې هر یو خبره هغه مونږ سره هم تعلق ساتي. نو دې چې کومه خبره خپل پیغمبر ته کړې ده، نو د هغې بالکل برعکس پی خبره صحابه کرامو پیغمبر علیه السلام ته کړې ده. دې چې د کومې بزدلۍ خبره کړې ده که نه،
نو داغی نه بالکل برعکس صحابو کړی ده. نو هغه راځي صحابو خبره دې کې نشته، خدا خو به سړی د دې امت په حالاتو او د صحابو په احوالو بیا په خپل ځان به فټ کوي که نه. نو اذ قال موسی لقومه، په هغه وخت کې چې وی موسی علیه السلام خپل قوم ته، یا قوم اے زما قومه اذکروا نعمت الله علیکم، د الله پاک لوی نعمت په خپل ځان باندې را یاد کړي، بنی آدم شکریم الله وباسي چې د خدای د نعمتونو استحزار یې وسره. استحزار دی ته چې یا بنی آدم خپل سترګو ته مخې ته ګڼي. د دې وجنه په حدیث کې راغلی چې دنیایي کارونو کې خپل ځان نه ښکته خلکو ته ګوره، او په دینی کارونو کې ځان نه پورته خلکو ته ګوره. او که د دې برعکس سړی کوي که نه، نو دی به یو ټول عمر نه شکر وي او بل به ټول عمر بېدی نه وي. سړی دا سوچ کوي چې مړه زه خمونځ کوم که نه، داسې پلیت دی خمونځ نه کوي. نو دا چې کوم کوي که نه، د دې نه هم خلاصي، ځکه چې هلته خو ځان ورته بیا پاک سړی ښکاري. او که نه دا سوچو کې چې یاره زه خو فرایض ډېر په ټیټو باندې چې ته ادا کړمه، او ګوره فلان کې چې دی نو هغه دغه نه تهجد نه پاتې کېږي، نو دا دې سره به په ده کې جذبه پیدا کړي. او یو عجیبه کار دی، ګوره عجیبه کار دا دی چې دنیایي سیزونو کې او په دا قسم خبرو کې چې ګوره ده سره موټر دی، ده سره بنگله ده، ده سره فلان کې، په دې کې خلک یو بل سره حسد کوي. خو که تا ته دا پته ولګېده چې یاره فلان کې سړی پابندی سره د شپې پاسي او په څلور بجې په پنځه بجې او تهجد کوي، نو د بني آدم پسخېدل خو راځي، خو حسد نه پیدا کېږي. چې سړی وایي چې یاره چې داسې سچلو کومه چې دې د دې تهجدو نه پاتې شي، داسې سړی نه چې مسلمان یې، خو دا ده چې وپسخېږي ورته چې یاره که داسې زموې. او دنیایي کارونو کې بنده وایي چې یاره ده دا موټر وجنګېږي نو ښه وایي چې دې نه خلاص شي. حسد دنیایي سیزونو کې دغه شاني که نه. نو یو سړی مې ته یاد کړو د دلته یو شادی حال کې یو پروګرام و، دا مولیان یې راغوښتي وو ټول د ختم نبوت پروګرام و په شادی حال کې و، د الخیر شادی حال کې د ختم نبوت والو کې خپلو کې داسې سر ټسل راغلی و، د هغې دغه غونده کې و روغه جوړه وه. نو یو عالم په کې بیان کو، چې کوم ناستو نو هم ټول مولیان وو، بار خلک په کې نو وته وی ته یو خبره کومه وي، دا درته خالص مخلص زم ناستومه، بلکې زه په سټیج ناستوم، وی دا درته زه خالص مخلص په دې بنیاد کومه چې الله پاک فرمایلی دی چې و اما بنعمت ربک فحدث، چې الله در باندې کوم نعمت کړي نو هغه خلکو ته بیان کا خیر دی. ریاکاری پکې نه کنه، او خدای در باندې یو احسان کړي نو بیان یې کا خلکو ته. د دې دپاره نه چې کنې ته خلکو ته ځان وښیه، خو د دې دپاره چې خلک ته عبرت والي. نو زه ته خالص مخلص په دې نیت باندې وایم چې د کله نه زه طالبۍ ته راوتیم او په لومبۍ ورځ ما طالبي شروع کړې ده، نو تر نن تاریخه پورې زما نه تهجد نه دی پاتې شوی، او په سپینه ږیره و، او د هغه نوم عزیز الرحمن زاروي صاحب دی، هغه مخکې ورځو کې وفات شو، او دا هغه په خپله په بیان کې وی زه ورته ناست وم. وی د طالبۍ چې ما شروع کړی تر اوسه پورې زما نه یوه شپه نه ده پاتې شوی. نو چې دې ته سړی ګوري نو دې سره خو بنده حسد نه کوي، پسخېږي ورته چې یاره دا هم خلک دي. نو د الله نعمت یاد کړي په خپل ځان باندې، نو دا الله کېږي چې دا نعمتونه بنده کله ځان ته رامخې ته کوي که نه، د الله نعمتونه، نو بیا پکې د شکریې هغه جذبه پیدا کېږي. او که نه بنده وایي چې مړه دا زه په سالم او ګوره خلکو مزې وکړي مونږ هسې، نو بس دې بیا نه شکرای. مفتی تقی عثماني صاحب ویلي دي یو ځای کې چې زه زمونږ وې ترور وه، نو هغه د ستر نه ایبه وشوه، نو یو پیره مونږ راغلی و، نو زمونږ پلار ته وې مفتي شفیع صاحب ته
چې دا غاښونه خو لوی مصیبت دی. بیا ورته چې ولې وی چې غورځېږي اوس یو یو غاښ مې غورځېږي او بس په دردونو سره یم په غذا بخته یم. هغه بوډی شوی وه نو وی چې راخېږي نو مصیبت دی او چې غورځېږي اوس نو اوس مصیبت دی. هغې ورته وی چې د الله بندې چې هغه د راختو هغه ټایم کې خواه خو تا ته یاد هم نه دی چې هغه کله وو د درو دوه درېو څلورو کالو په عمر کې به راختلی دوه کالو. نو هغه د ته یاد دي او اوس دا د اویاو نه سیوایي او غاښونه دې غورځېږي نو دا یاد دی د دونه دې په دې منځ کې چې دا دوه کم اویا کاله دې تا له نینی وچیچلې نینی او ګنی دې پی وچوپل او غوښې دې پی وخوړ هغه نه یاد دی. هغه د نعمت هغه پهلو یې نه یاد دی صرف هغه مصیبت یاد دی. نو زمونږ ټولو دا غال دی مونږ د هغه مصیبت پسې یاد دی وی نعمت را یاد کړې ده الله. او بیا ورته یو دوه نعمتونه بطور خاص متعین کړه اس جعل فیکم انبیاء چې تاسو کې الله پاک پیغمبران پیدا کړی دی دا در باندې خوله لوی پیرزونه کړې ده پزرګاو پیغمبران په دې کې دي. بعض ویل دي اویا زره پیغمبران بني اسرائیلو وجعلکم ملوکن او تاسو الله بادشاہان ګرځولې. نو د دې بادشاہان دا مطلب نه چې هر سړی بادشاہي او مطلب دا چې پتا سو کې خدای پاک لوی لوی بادشاہان ګرځولې دي او بل داسې چې بعضې پکې داسې مو چې بادشاہانو مو ورسره پیغمبرانو مو. نو داسې خو مشهور دوه شخصیات دی یو داود علیه السلام او یو سلیمان علیه السلام پلار او زوی او صاحب اقتدار حکومتونه هم وو ورسره پیغمبرانو مو. و آتاکم ما لم یؤتی احدا من العالمین او تاسو له الله پاک هغه څه درکړي دي چې هغه په عالمونو کې چاله نه دي ورکړي. بعضې سیزونه داسې دي چې هغه دې ته جزوي فضیلت وایي جزوي فضیلت کلي فضیلت جدا شی دی او جزوي فضیلت جدا شی دی. د دې یو مثال دی کلي فضیلت په صحابو کې ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ته حاصل دی کلي فضیلت خو د دې باوجود په یو خبره کې د دې خبرې امکان چې یو صحابي ته په یو خبره کې یو فضیلت حاصل وي چې هغه ابو بکر ته نه حاصل خو هغه خو یو اعتبار سره بس یو فضیلت دی. لکه یو صحابي و د هغه نوم خزیمه ابن ثابت و نو د هغه دا فضیلت و چې پیغمبر پاک اعلان کړی و چې خزیمه د چا دپاره ګواهي ورکړي نو دا به د دوه کسو ګواهي حسابېږي. دا فضیلت د خزیمه و د ابوبکر د عمر د عثمان د علي د دې نو د دې به د یو کس ګواهي د یو کس حسابېده او د هغه به یوازې په دوه کسه حسابېده. نو دا دې ته جزوي فضیلت یعنی پارشل فضیلت او د ابوبکر هغه کلي. دغه شان کلي فضیلت ګورې دې امت ته حاصل دی ځکه چې الله پاک ویلي چې کنتم خیر امت اخرجت للناس. نو کلي فضیلت د دې امت ته او جزوي فضیلت په بعضې خبرو کې د هغې وو بعضې سیزونه داسې وو چې هغې کې د هغې فضیلت وو. نو تاسو له الله هغه څه درکړي دي چې هغې په عالمونو کې بل چاله نه دي ورکړی. نو تاسو اوس داسې وکړئ چې د شام باندې ورشئ او هلته کې یو قوم دی په هغه شام کې یو خلک و یو قوم و او د هغې نوم عمالقه و او هغه د وجود په اعتبار سره لوی لوی بلاګان و. بس دغه عمره حده پورې دخه چې د هغې ډېل ډول ورته وایي که نه پښتو کې ورته دغه وایي که نه ډول ډال. نو ډول ډال یې ډېر زیات و خو دا ده چې بعضې دغه چې کوم دي که نه دا خلق داسې خوږ آواز والا نو هغې خو بیا نور خواږه شوي دي پسې نو هغه ډول ډالې ول دومره ډېر ثابت کړی چې بالکل د عقل نه خلاف دی.
چې باغی کې وسړی او هغه دغه نوم عوج ابن عنق نو هغه په سمندر کې لاس قطع کو او میان به رئیستل په سمندر کې په بحر الکاهل او په انډین اوشن کې او په دې کې به لاس قطع او مئی به برابر کو او مئی به ویل مئی به داسې ونیو او د نور د پاسه به کېښود نو ریت به شي په یو مخ او په بل مخ دا ټول دروغ دی ښه دا دروغ انسان دو نه او بیا چې هغه مړ شه نو بس راپرېوت نو هغه به سونه درس کړي ظالم بچي او به لویه ټمبم خلاصي وي چې هغه درس کړي نو چې هغه راپرېوت نو بیا خلکو د هغه نه هغه پنډی د پنډی نه تر نغه پورې گیټه پورې دا نغه ته نلر کړه نلې نو هغه په دریا نیل کې خو نو کې بیا گاډې مړې تلې راتلې او خلک په کتل راځه پول شو دا دروغ دی ټول دا سي اسرائیلي خبرې دی او خلک تحقیق نو کې او بس دا قصې وګوري او بیا په بیانونو کې موي او په ترجمو کې موي دا هیڅ کا پیر دته وایو هیڅ کا پیر دا دروغ دی انسان دونه دنګي دا اصل کې عمالقه چې وو نو دا د هغه خلکو نه وو چې کم خلک کا عادیان عاد قوم عاد نو دا غي باره کې الله ویلې دي الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد چې دا غي پر شان معنی درانه او دنګ او غټو پلن دا چې خدای نو پیدا کړي خدای خدا مطلب نه چې سر پیدا سیدا سے کہ نوریز بہت زرا کا دیکھو اس وقت دقیق وجودونه اوس هم په اردن کې دغه دی روتی دی کنه رات دغه یی پراغه شوی دی او دا وجودونه پراتی نو واقع چې ډیر غړ دی اگر روغ بنی آدم دغه دغه سر نه لاس نشي تاول خدا دې چې لکه دې خدا مطلب نه چې په مې دې سر رسیدا نو دا عمالقه چې نو دا دغه خلکو اولاد دی دا ځکه ډېر دنګ دنګ دی او شته په دنیا کې اوس هم وګورې نو ملیشیا انډونیشیا او دا چینیان نو دا خلک چې کوم دي نو ما پوچی پوچی چې ځان او لکه بس پارامي چرګانی او د دې بالکل برعکس سوډانیان نو لوی لوی بلاګانی او سم غټو می او غټ غټ شونډي او شي غټ شي کنه په تیاره کې د خدای په مخه نه درولې نو دغه شان دا بس غټو نو چل دا وشي چې دا خلک ورغلي دي او په هغې کې څه کسان ولیدل د دې بني اسرائیلو نه څوک لړل او هغې ولیدل هغه خلک نو چې واپس راغلي دي نو بس وای مې جوړ کړه چې لکه مونږ خو جنگله نه ځو کوره که موسا هر څو نه درته وایي چې لاړ نه شي کوره هغه وم په سپیر کې کی بس هغه خلک خو دونه غټ غټ دی او په وژلو به وژلي به ټول نو دا دی چې د بوزدلې دا اظهار کړی دی نو دی د بدې روزې کړی دی د دې به دا خوښه وه چې دا شاه مونږ فتح کړو او چې اوس هلته هغه سړي ولیدل چې خو انسانانو په شکل کې اتیان دي نو بس حوصله بیله نو یا قوم ادخلوا الارض المقدسه اے زما قوم تاسو داخل شئ هغه ځمکه ده چې هغه ډېره مقدسه ځمکه ده د دې نه مراد د شام ځمکه ده او د شام ځمکه دې ته دې کې مقدس ویلې شوی دی او کوم ځای کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم معراج لا تللی دی او آیت نازل شوی نو هغه ځای کې د ځمکې ته مبارکه ویلې شوی دی سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله مونږ خپل پیغمبر بوته خپل بندم بوته د مسجد حرام نه مسجد اقصا ته هغه ځای چې د هغې نه چار چاپیره مونږ برکت پیدا کړی دی نو د شام ځمکه ټوله بیت المقدس چې دی نو دا اوس خو دا په شام کې نه دی دا خو اوس په شام کې نه دی دا خو ځان له یو قصه ده یهودیانو قبضه کړی دی زمونږ د ټولو او د ټول امت مسلمه د بېغیرتۍ د وجې یهودو قبضه کړی دی خو دا د شام حصه وه اصل کې دا خو چې په خلافت عثمانی هغه ختم کړه نو بس دا ټولر سے ټکڑے ٹکڑے کړه نو بس دا پکې ځان لشو شام ځان لشو مصر ځان لشو سعودي ځان لشو کویت ځان لشو هر څه دنې وړې کړه نو دا اصل کې د شام حصہ نو ځکه دا شام یادېږي نو تاسو داخل شئ د بیت المقدس ته التي جعل الله التي كتب الله لكم
هغه چې الله پاک تاسو له لیکلې ده تاسو صرف حمله قدرې وکړه ما تاسو په نصیب باندې دا بیت المقدس لیکلې ده ولته خو هغه کې ایمان دغه شانو نه چې کنه اعتماد کړې په دې خبره ولا ترتدوا علی ادبارکم او په پوندو باندې را واپس کېږئ مه ګوره فتن قلبو خاسرین نو ګوره تاوانیان به راوګرځئ تاسو صرف حمله وکړئ نور درسره زه امداد کوم دا بیت المقدس تاسو دی حمله وکړئ بس قالو نو هغې خو تماشا کړې وه دوه څلور تنه به تللي هغې تماشا وکړه او اوږده قصه ده خو هغې کې ډېرې خبرې دروغ دي اسرائیلي خبرې دي صحیح دا ده چې بس دې ته پته ولګېده چې هغه خلک ډېر زیات د غټ وجود مالکان دي مونږ ورسره مقابله نه شو کولی قالو یا موسا نو هغې وویل چې اے موسا ان فیها قوما جبارین په هغې کې یو قوم دی هغه ډېر جبارین دي او ډېر زیات ظلم کوونکي هم دي او زورور هم دي وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها امون بهر گس دغه خاریت وردن نه شو تر سو پوره چې دیت نه وتی نی نو دی بته اسی وزي اخو چې تاسو په جنگ اوکې نو دی بته اوس غلاوی کنه نو وی چې دیت اوزي نو مونږ بور شو نو څنګه به اوزي هغه چې سړی وای چې زه هندستان قبضه کول غواړم اندوان دی اوزي نو په خپل به څنګه اوزي فإن يخرجوا منها نو کچری دی اوهت د دې خارینا فإنا داخلون نو بیا په موږ داخل شو دا خاریا یا د بیت المقدس دا ماحول دی او یا دغه د یو خاریا دا هغه وسوم شته اریحا وته وي جریکو دو کسان پکې داسې وو چې هغې باندې د الله یره غالبه وه نو هغې ورته وی دا څه کوئ ستاسو د الله په دې امداد او د الله په دې اعلان او د دې پیغمبر په خولې چې دا اعلان وکړه نو په دې ستاسو دونه اعتماد نشته چې ګنې تاسو له به خدای فتح درکوي د خدای نه ویرېږي او راځئ حمله کو په هغه دوو کسانو کې یو یوشع ابن نون دی او یوشع ابن نون دا یو نوجوان لکو او دا هغه سړی دی چې دی د موسی علیه السلام په ملګرتیا کې تللی دی او د خضر علیه السلام سره ملاقات کړی دی قرآن کې دا شته خو قرآن یې خو نوم نه دی اخیستی قرآن ورته فتح ویلی دی وایز قال موسی علی فتح په هغه وخت کې چې موسی علیه السلام خپل ځوان ته ووی نو دا الکو یعنی ځوان الکو نو یو پکې دی یو بل ته نو کالب ابن یوقن نو دا یوشع ابن نون چې دی نو دی بیا په خپله پیغمبر دی ورپسې سموده پس نو ده ورته ووی هغه بل راته پته نشته کیدی چې هغه هم شوي نو قال رجلان نو ووی د دوو سړو من الذین د هغې خلکو نه یخافون چې کوم یریدل د الله نه یره وی د الله نه وکړې انعم الله علیهما او په هغې باندې الله انعام کړی و دا انعام چې د هغې د لنه د مخلوق یاره ایستې وه دا شپه ورځ چې د مونږ لګیا یو چې د الله نه د کېدو یقین او مخلوق نه د نه کېدو یقین نو خو دا مطلب یې دی که نه چې مه یارېږی ته هغې ورته وی ادخلوا علیهم الباب په دې دروازه وردن نه شی بس فاذا دخلتموه فانکم غالبون چې کله تاسو په دې دروازه وردن نه شوی قدرې نو تاسو به غالب یې دونه ډیر جنگ ته باجه تم ناراضي خو زړه وکړئ وعلى الله فتوکلوا ان کنتم مؤمنین په الله توکل وکړئ که تاسو مؤمنان یې قالو نو بس دقه دوه کسان پکې دا مطلب و هغه باقي ټول بزدله مخلوق راغون شوی نو هغې ورته وی یا موسی اے موسی انا لن ندخلها ابدا مونږ به هر گز دې خاری ته نه وردن نه کیو ګورې دنه نه شو تللی ما دامو فیها چې تر سو پکې دا خلک وي دا عمالقه چې پکې وي که نه مونږ نشو ورتلی فذهب انت و ربک فقاتلا نو پس ته لړ شه او ستا رب دې لړ شي دواړه جنگ وکړي دا خبره که چېرې دې د ټوکې او یا د بیزتۍ په شکل کړي نو بیا خو دا کافران شوي دي ځکه د الله د نوم او د الله د پیغمبر توهین یې کړی
او کنه مطلب دا و چې بس ته لاړ شه او خدای به در سره امداد وکړي، موږ جنگ نشو کولی، موږ یریږو. نو بیا هم د ډېرې بېغیرتۍ او د بزدلۍ خبره ده، خو دا ده چې کافران بنی. اوس دغه علم الله پاک مخلوق له نه دی ورکړی چې دی دا پسنیت ویلی، خو دا ده چې د دې خبرې نه خو د دې هغه کمال بېغیرتي معلومیږي. بس فذهب انت، نو پس لاړ شه ته و ربک او ستا رب، فقاتلا، نو دواړه جنگ وکړه. ان ها هنا قاعدون، موږ به دا ځای ناست یو. نو بس خدای مې چې خطا سو ناست یې، زه به هم سم کینوم. تاسو به یو دوه ورځې ناست یو، زه به هم څلوېښت کاله دا ځای کینوم. قال رب انی لا املک الا نفسی و اخی، نو هغه وویل په جواب کې چې اے زما ربا، زه مالک نه یم مگر د خپل ځان او د خپل رور. هارون علیه السلام، زما خو په دې هارون باندې وس رسي، په ځان مې رسي. ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين، نو ته جدائی راولې زمونږ او د دې فاسق قوم په منځ کې. بدی رانه جدا کا او بس، چې څو سره څه کوي. نو د دې مطلب دا نو چې عذاب ولا ورکه، خو خدای چې دی د څه شي مستحقینو بس هغه کار ورسره وکړه. اوس دغه خو زما په اختیار کې نه دی، زما په علم کې نه دی چې دی سره څه کول پکار دی، خو چې دی سره سم کول پکار دی او دی د څه شي مستحق نه وځره اوکې. لکه چې دا خو یعنی دا حدودونه خبره واړو لګه نه. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة، نو الله په جواب کې فرمایل چې دا ځمکه به په دې باندې حرامه یې څلوېښت کاله. نو په یو دایره کې رابند کړه، بس په دغه لږ میدان کې رابند کړه، او بس دغې نه به سفر کوو او بیا به سار واپس په خپل ځای ولاړو. دا خدای ته څنګه رانه ده؟ او ډېر سیزونه داسې راووته چې هغه یعنی موږ ته دا ښیي چې سړی ولاړ په ځای ولاړ یو منډې وایي. دا مشینان څه دي؟ خلک چې پې منډې وایي په خپل ځای په خپله کوټه کې ولاړې، بجلی کې سوچ ورکړي منډې وایي، وایي ما لس میله لار وواله، شپږ میله لار مې وواله. هغې کې هغه هغه ښیي که نه اډیجټس ښیي. نو هغه ورته ووایي چې تا چې اشاریا پنج کیلومیټر لار دې وواله په خپله کوټه کې، اکا چلو سره خدای وکړه بس منډې بیا والې په خپل ځای به وو. ورګه چې دا خار در باندې حرام کم، نو دی کې څلوېښت کاله پس پوره پیړۍ بدلې شوې که نه. اغشته خلک ټول مړه شو، او د دې باوجود الله پاک دی سره دا احسان وکړه چې په دغه صحرا کې یعنی دی له رڼا انتظام وکړه د شپې د سپومې نه علاوه رڼا به پرې راتله، یو دغه غوندې به جوړ شو، هغې سره رڼا شوه. او د دې باوجود دی له الله په دغه صحرا کې چې دی نو منو سلوا ورکړې دی. او زللنا علیکم الغمام، د وریځې سوری بیا پې کوو چې نور به ډېر تیز شي، نو بس وریځ به پې راغله او ټول به د هغې لاندې شو. یعنی د دې نافرمانۍ باوجود او دې دوران کې دغه هارون علیه السلام او بیا موسی علیه السلام یکی با دیگری وفات شوی دی. نو د دې نه وروسته چې بیا کوم پیغمبر راغی، نو د هغه په سربراهۍ کې دی بیا اما هغه ځای فتح کړی دی، بیا اما کې فتح کړی دی، خو دا هغه مخکې تیر شوی دی. ستاسو یادی یادم دی تولود که نه؟ نو هغه دا هم دا خلک وو. او د دې چې کله دویم دریم نسل پیدا شو، نو بس هغې کې بیا هغه جذبه وه، او هغې اصل کې وزپلی شو که نه. اصل کې دا ډېرې خبرې داسې چې دا د زپلې کېدو په نتیجه کې هم بنده کې پیدا شي. د سړی تنګ کې نو آخر کې بس هغه یو ډز ناری کې که نه. زما په خیال دا پاکستان هم دغه شان یو طرف ته روان دی. دا خلک تنګیږي آخر کې به بس یو بلاک به وکړي. هو په جنګ شي، نو به دیم تنګ شو چې داسې. او دا زمونږ د مشرانو خو سکړي دي. نو آخر جنگ یې وکړه، او په هغې کې چې دی نو توالوت او د جالوت مقابله وشو. جالوت د هغې په هغه سپه سالار او توالوت ته دی،
یتیہون فی الارض، خو چونکہ قرآن کے خو واقعاتی ترتیب نشتا کنا، قرآن خو صدا قصو کتاب نہیں چی قصہ پیدا سے را روانہ کری اور اغب آخر لرسائی مجھے کم روس تو کارون شوی دن آگے مخ کے بیان کری دی بس دا خود آگے ہو جدا نگہ دے نو دی بسر گردان اگر زی پدیز مکہ کے فلا تأسا نو پس تا افسوس مکہ وا علی القوم الفاسقین پدے فاسق قوم مانے دے ہو دزک ہوئی باخر کی چی دا پیغمبر شان دائی چی اگر پخپل امت خپکی کی دیر جاتا نو کدیل سا عذاب زور کوما نو لازمان بدا سی چی دا موسیٰ علیہ السلام پسل کے با درد پیدا کی گی نو تب خم کو کہ اما دی مگم ہو رہے گا رگڑ کو میں دا ہو بس دارو کو ختم شو کہ بحیثیت مجموعی پا امت کے دا بزدلے دا مادہ موجود ہی چکم اپدی کے وا پا موسم امت مسلمہ کے نو دی با بیزتی دا قشان سکی لگا سنگ چدا دیس سکل سلوخ کالا کد امت مسلمہ حکمرانان فوجونا طاقتونا آغا دا سی وی چوی آغا فلان کے سم دا دل چاکو پشان دے مولے تخرپا خرپا او گنی تا وی وی مولے تا تکڑائی او گنی تے بیا ایمان نی نو کدا طاقتون ٹول دا مولو ٹیپورو دا پاری نو بیا بددی دا پر مقدر کے عمدہ بیزتی دا چکم قرآن بیان کرے دا دا امت مسلمہ طاقتون دا خدای دا دے دا اوس آتے عجیب خبر دا 39 ملکون دی پا سعودی کی چراجہ مشوی دی کہنا 39 ملکون دی چی اغیلہ سعودی تنخواہ ورکے 39 ملکوں نے فوج را جمع کرے پائے کہ پاکستان دے اور انڈونیشیا اور بنگلہ دیش اور اسلامی ملکوں ترکی اور پرانکیر ڈنگرے سیوا دے ایران نے دار چانا وقت دے اور زمون سابق آرمی چیف داغے آرمی چیف کڑے دے ہاں اگر داغے آرمی چیف تھے اور اگی خود زبردست حل تبھی ٹریننگ گنا کہی ہو خوڑے تنخواہ گانے اخلی ٹول ٹول ملکوں والا او خب لوی لوی گاڑی ہو خانو دا سلا لگا دا سلا پارا آؤٹ پٹ پا شام کی یو خخت پا بل پاتے نشوا روس او امریکی دا خپلو جازونو او دا خپلو میزائلو دا مقابلے میدان دمشق او حلب او دا گرزو لے دے چکم نوی میزائل جوڑ کے نو دا بکم جائے اگر کہو ٹیسٹ کہو بے پس بانے نو جوڑ جو شام بانے اور خوشی کے چورا کہ گرو چی دا سنگ تباہی مچا ہوئے او سب اگر خپل زندی خدای مسلط کرے اگر بشار الاسد نو اگر لا دشمن دے خپل قوم ہم پہ ببارک نستا سو دا انتا لیس سکے دا پزرگونو لکونو خلقم چرا جمع کری نو دی دا صرف دا اگر خپل سسٹم دا بچاو دا پارا کری ٹول بس زمون دا سسٹم بچی ادا دل تو برما کے سو کیا تھا آئے کال نہیں مکھ کے کہنا نو دا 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 کم مسلمان فوج لگے دلے جی برما تو تلی ہو دادا کہ خل کو قدرے امداد کری چی اگر کٹاسری نہیں دی اگر خدے والی کٹاسری اگر سرے جامع چی چولی اگر کو وجل پر چی دا خپل دا مسلمانان تے بچ قدرے کی سوک نہیں تلے سے یو تو یہ بردگان تلے ہو خزم ہو سارا ہوا اور بس اسے اگیلا خیر شاباسی والے اور کرے جی بس ٹنگ گیا ہوتا نو رقم سے کار نہ کرے جی کہ فوج اور بس لے گیلی ہو درد عمر سے ہوئی اس نا خدا پا داغین علاوہ پا دی دنیا کے دس سکی گی دا پا عراق کی سکی گی دا پا افغانستان کی سکی گی دا پا کشمیر کی سکی گی اور دا ٹول دا بس دلے نتیجہ دا چپ حکمرانان پا دا دنیا پا مشرق نتر مغرب دا شمال نتر جنوب پا ہر مسلمان حکمران مانے گا حاوی دا زمائی عمر کرے داغا رو رو پے سعودی کی
دے او شاہی دغه نوکر دے رائل نوکر دے وی کدا قصے میں دتا پر کنا نو بالکل بستا گمان ختم شي چې کنه دا مسلمانان دي کنه دي دا مسلمانان هم دي ان داسې داسې خلق دي چې اغي په خپل کورونو کې په غسل خانو کې کموډونه واش بیسنی د سرو زرو لګولې نو خو دو دي کنه نو خو سی په سیمنټو کې کړه سی په سرو کې کړه داسې خلق نو چې چا ځان له دا نظام داسې جوړ کړي نو هغه به بیا مرګ ته څنګه غاړه ږدي او ډز به څنګه کوي او ډز ته به ټینګیږي څنګه او دا خو یعنې یو یونیورسل ټروت دی د اوسنۍ زمانې سره ښه اوس دا خبره چې دی دا وایي چې ته لاړ شه او ستا عرب دې لاړ شي او دواړه جنګ وکړي نو د بدر په موقع باندې چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله بدر ته ووت کنه نو داسې یو شکل کې تپوس وکړو چې ستاسو څه خیال دی چې دا جنگ نو هر یو نیغ ولاړو چې کوو کنه خو داسې بعض اوقات یو سړی پهلو کې په خبره کې نو بس هغه پهل والے بس نمبر وړي هغه نمبر وړي بیا که دویم سړی هر څونه ورپسې هغه حاشیې لګوي خو هغه بیا هغه شان خوند نه کوي چې چار پہ هلو که بس هغه لکه یو پیره پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې زما په امت کې به 70,000 کسان داسې وي چې هغه ای سره به خدای حساب کتاب نه کوي او یا سره به داسې وي چې ای سره به حساب نه کوي بس خو چې مخامخ شي نو نیک به جنت ته ځي نو عکاشا یو صحابیونه هغه پاسېده ویجی ادع الله ان یجعلنی منهم د الله نه مې سوال وکړه چې ما په هغې کې کی نو پیغمبر پاک ورته وی انت منهم ته پکې شوې ځه نو بل پاسېده ویجی زما دپاره هم سوال وکړه چې ما پکې خدای کې وی کېنه سبقه کبه ها عکاشا او کاشا نمبر وړی دی اوس مطلب دا چې اوس به بل پاسي نو بیا به بل پاسي بس دا خو یو نمبر یې هغه یو سړی وړو بس چې چا په هلوک او دا هم ده چې بعضې خلکو سره سره خپل غمی چا سره د کلي غمی کنه څوک تش غم کوي خپل غم کوي څوک د کلي غم کوي نو هغه بل دویم تن چې و نو هغه خو ورته وایي چې ما هم پکې کی نو عمر رضی اللہ عنہ لا سوچت کہ ویزا ہوئے ہم جی ویا ہوا ہے وی جی دا 70,000 لگ دی امت دیر شیر ہے او یا ذرا لگ دی نو دا سوال بتاؤ کہ سیدھا ڈھیر کی 124,000 خوب سو ہاوئی کیا نا نو وہ تیوے آؤزا بس دا سے شوا چپا 70,000 کے با ہر ہزار سر 70,000 زی نو ته وی جی دم لکھ دی قیامت پورے به خلق راضی عربا خلق وی جی نو دم لکھ دی و ته وی ز پدے 70,000 کی ہر یو کس سر 70,000 وی دا بس سٹک شو جی سو کو په کې داسې مې چې خامخا سوال خو بخوري کنه او کنه چې داسې ټول بیخي دغه جنت ته لړشي خو بیا خو امتحان ختمیږي کنه نو دا دی کې دا یو خبر راغله چې نمبر یې وړو کنه نو دغلته مې یو سړی و نو چې پیغمبر پاک داسې ته پوس وکړه چې ښه څنګه جنګ ته څنګه تیار یې کنه نو هغه نمبر وړو پاسې وی اسې جی مونږ ګورې د موسی علیه السلام د امت خلک نه یو ښه هغه چې دی ویلي وو چې ته لاړ شه او ستا رب دی او جنګ وکړې مونږ ته که وایې چې په غر ورخیږې په هغې ورځو
کراته وی چې په سمندر ورځې پاغي ورزو کوي په جنگل ورځې پاغي ورزو کوي په صحرا ورځې په صحرا ورزو چې په کوم مرولې نو بس صرف حق حکم طرف غه نو پیغمبر پاک خوشاله شو د خوشاله نه مختق سر چمک وو او دا غسلی نوم مقداد ابن اسود وو نو عبدالله ابن مسعود مشهور صحابی وو هغه وی هغه دې ویره نور خو بار سکی خو دغه سات کې ما ډېر زیات افسوس وکړ چې زه پاسې دلې وې دا مقداد پسې زه پاسې دلې وې دا خبره مې ما کړې وې نو خبره او بس نمبر هغه وړو نو دغه خبره خو هغه یو دغه وی کنه مطلب هغه یو خبره ای بس نو دا دې امت کې چې دینو د بوزدلانو په کې کمی نشته زموږ په شان او د دې موجوده ټول امت په شان د بوزدلانو کمی نشته او خدا د چې په دې امت کې د بادرانو د نرانو د غیرتیانو کمی مخکم نو اوس به هم که خیری نی ځکه چې د امام مهدی په لښکر کې خو به هم د دې امت خلک شامل کړه او دام یو اهم خبره ده چې د امام مهدی په لښکر کې به ګورې دا ټول پښتانی که خیری ځکه چې پیغمبر د خدای چې څه ویلي دي نو هغه دا دي چې د مهدی د مرستې دپاره چې کوم لښکر راځي نو هغه به تورو جنډو والی او د خراسان نه به راځي او خراسان کې مونږ راځو افغانستان هغه ټوله پښتانه پټه او د زموږ د صوبه سرحد او دا یعنی پښتون بیلټ چې څه ته وایي دا ټول د خراسان څه ده ایران کې هم دي یو روایت کې داسې هم راغلي چې ماته د هندوستان نه یخه هوا راځي نو د هغې نه څه هندوان خو نه دي مراد که نه هندوستان خو دا ټول هندوستان وو که نه ټول هند خدا ته نه خبره معلومه شوه چې د بوزدلۍ په نتیجه کې په بني آدم باندې خدای پاک داسې حالات بیا راولي ګوره چې سرګردان یې قومي بوزدلۍ که نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم و اذ قال موسی لقومه او په هغه وخت کې چې وی موسی علیه السلام خپل قوم ته یا قوم اذکروا اے زما قومه تاسو یاد کړئ نعمت الله علیکم دا الله نعمت په خپل ځان اذ جعل فیکم انبیاء په هغه وخت کې چې پیدا یې کړل په تاسو کې پیغمبران وجعلکم ملوکا او تاسو کې بادشاہان پیدا کړل و آتاکم او درک لتاسو لا ما لم یؤت احدا من العالمین اغه سوچ یې په عالمونو کې اچ چل نه یور کړی یا قوم ادخلوا الارض المقدسه اے زما قوم داخل شئ زمکی مقدسه ته التي كتب الله لكم اغه چې الله پاک تاسو له لیکلې ده ولا ترتدوا على ادباركم او تاسو مو واپس کیږئ په خپلو شاګانو باندې فتنقلبوا خاسرين ورنه تاسو به وګرځئ تاوانیان قالوا يا موسى نو هغه وویل چې اے موسى ان فيها قوما جبارين پدې کلی کې یو قوم دی ظالمان وإنا لن ندخلها امون بهر گز دی کلی ته داخل نشو حتى يخرجوا منها تر دې چې دی وزي د دینه فإن يخرجوا منها نو کچری دی د دینه واته فإنا داخلون نو بیا به مونږ دې ته داخلي قال رجلان
نو اوی دو سڑو من اللزین دا آئی خلقونا یخافونا چی دا اللہ نا یریدل انعم اللہ علیہما او اللہ پا غی احسان کرو ادخلو علیہم الباب داخل شے پا دیبانے پا دے دروازہ فیضا دخل تموہ چکل تاسو پا دے دروازہ وردن نشے فینکم غالبون نو تاسو با غالب یہ وعلی اللہ فتوکلو او پا اللہ بانے توکلو کے ان کنتم مؤمنین کچر تاسو مؤمنانی قالو نو آغی ہوئی یا موسیٰ اے موسیٰ انا لن ندخلها ابدا منگ با ہرگز داخل نشو دیکھ لیتا ما دامو فیہا چی ترسو پکی دیوی فزہب انت و ربکا پس تلارشا استا رب دلارشی فقاتلا ندوار جنگو کے انا ہا ہنا قاعدون منگ بدل دکے ناشیو قالا نور اللہ پاک نو موسیٰ علیہ السلام اوئے رب اے زما ربا انی لا املکو ز اختیار من نیما الا نفسی و اخی مگر پخپل زان او پرورو ففرق پس تو جدائی راولا بیننا زمونگا و بین القوم الفاسقین او ددے فاسق قوم پمینس کے قال اللہ پاک فرمائل فإنها محرمة عليهم پس دا خاریبا حرام ای پا دی باندے اربعین سنة سلویخ کالا یتیہون فی الارض دی با سرگردان گرزی پزمکا فلا تأس على القوم الفاسقین پس تا افسوس مکا و پا دے فاسق قوم باندے یو حدیث کے پیغمبر پاک فرمائی چ بعثت انا والساعۃ کہاتین ز او قیامت دا سے برغ را لے گلی شوی نو دوگو تیدا سکڑی ز او قیامت یو بل تدا سے نزدی ہو لکہ دا دوگو تے او دے بانے دا سوال نشی رات لے چکہ ندا خوب اللہ وخوشی تارو سا قیامت رانا گئے دا زکا چې دا نږدې والی چې دی که نه نو دا د نورو سیزونو په نسبت خلک یاد دی د دې یو مثال درته وایم سړی چې د اسلام آباد نه را رواني نو یو 15 کیلومیټر د کور نه لري نه کور نه ورته ټلیفون وشي کوم ځای یې نو دی نږدې یم اوسه نو نږدې خو دې ته چې په دروازه ولاړ یې اور دے مطلب دائی چا غما کا ملار والا کنا دا غی پا نسبت خوزا اس دیر نزدے ہیں اس 45 کلومیٹر پاتے دے نو دا پیغمبر پاک چی خپل زان دا قیامت سر نزدے خود لے دے نو دا دے مطلب دا دے چی دا دا دنیا دا آغاز نا چی حساب کے نو بیا خو قیامت تزر نزدے ہیں مکنا دا مطلب دے او بل دا دا چی دا قیامت چکم علامات تی نو پاغه علاماتو که یو علامت پا خپل دا پیغمبر پاک دنیا تا داراتلل دی نو بس نزده دی خدای دی نمونگا ملش کی نو بس اسی بیسا دیم خدای او بخی نو ام دا دغی دا پاره چی دی نو دا حدیث ام ویلی دی چی مسلو هازه دنیا مثل صوب شق من اوله الى آخره وی دا دنیا مثال دا سی دے لکا یو کپڑا دا او اگا اوش لولی شی
د سر نه تر اخره پورې فبقیه متعلقا بخیت فی اخره او اخر کې یو تار پاتې منه دا چې اوشلې کنه او اخر کې یو تار پاتې شي بس فیوشک ذلک الخیت ان ينقطع بس هغه تار شلیدو ته خبره پاتې ده بس تیار قیامت ته بس هغه یو تار پاتې دی چې هغه اوس دیږي نو قیامت پی د دې نه معلومه شوه چې بس په سر ولاړ دی قیامت او چې کوم علامات پیغمبر علیه السلام ښودلي وو نو هغه درې قسمه دی یو په هغې کې لرې علامات دي لرې علامات بعیده ورته وایي د قیامت نه هغه ډېره موده مخکې ښکاره کیږي نو په هغې کې خو خود پیغمبر پاک دی او داسې نورې خبرې دي اسمان کې چې سپومۍ دوه ځایه شوه دا هم د قیامت د علاماتو نه یو شی و او دویم هغه دي چې هغه متوسط علامات دي چې هغه بس قیامت ته لږ مخکې راځي لږ موده مخکې هغې کې داسې علامت نشته چې هغه اوس نه دی موجود ښه لکه په هغې کې یو دا دی چې یو سړی به د خپلې ښځې عزت کوي او د مور به بې عزتي کوي او دویم دا دی چې دوستان او ملګري به ځان ته رانږدې کوي او پلار به د ځان نه ټیل وي او د موسیقۍ آلات به په هر کور کې یا خدای زما دې ته وایي هر کور کې به نه په هر جیب کې وایي او داسې بلا خبرې دي او دریم چې دی نو هغه قریب علامات دي چې هغه بالکل د قیامت سره بس دیوال په دیوال دی نو هغه لا نه دي موجود شوی هغه د امام مهدی پیدا کېدل دي او هغه د دجال پیدا کېدل دي د عیسی علیه السلام راکوزېدل دي او هغه یجوج ماجوج دي دا خبرې چې دي نو دا هغه بالکل چې بس هغه څنګ په څنګ دي ورسره نو دا هغه دي بس خدای پاک دې مونږ هسې بې سه معاف کړي نو بس اللهم صل على سيدنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا تكلنا الى المصير خدایا تم تقصیرات او گناهونه د مور او پلار معاف کړه او زمونږ د هم معاف کړه او خدایا زمونږ د ښځو د بچو د لویو د وړو د ماشومانو د زنانو د نارینو د ټولو لوی واړه ګناهونه ټول معاف کړي او یا الله پاک مونږ اسې بې سه جنت ته بوځي خدای پاکه چې څومره نیکې رانه کېږي هغه ته ټولې په صحیح نیکو باندې قبول کړي او چې څومره بدې رانه کېږي هغه راته معاف کړي.